14/1/2020 باندې په یو مدیرالي چې دا غونو مزید انور ولد انور شاه ساکني نوتلا هغه رپورټ وکړ په صوابه تانه کې چې زه رکشا چلوم د رکشې ډرایور یم او نن زه د ټوپه بازار نه یو دوه ولکانو چې د یو وړه وړه ګیره وه او بل سپین لوړه هلک دی بغیر ګیرې 500 روپو باندې را بک کړم د بامخیلو دپاره مرغوز دپاره. کله چې بامخیلو روب ته راورسېدم نو په ما یې تمانچه کېښوده او زه یې رکشې نه کوس کړم او مانه یې رکشه واخېسته او لاړم. دغسې دا په 14/1 شو. په 18/1 باندې یو بل سړی راغی چې هغه نوم حامد علی و ولې ظاهر نواز خان دا و د پنجاب د وی چې زما مهران گاډی دی او زه پې ټیکسي کوم. دغسې اسلام آباد کې زه ټیکسي ته ولاړم. دوه لکان رالل او زه په 4500 روپۍ باندې په 4500 روپۍ د صوابه دپاره را روان کړم. کله چې شاه منصور ټاون ته راورسېدو نو دلته یې په ما باندې تماچه کېښوده او زه یې ګاډی نه کوس کړم او ګاډی ما نه واخېسته. همدغه سیم دوه کسان ښایي چې یاره یو وړه وړه ګیره ده او بل چې کوم دی نو د ګیرې نشته لوړه لږ دی. په 24/1 باندې بل یو هغه راغی یو سړی چې د هغه نوم دی محمد آصف. دا د مردان اوسیدونکی دی. وایي چې زه ما سره 86 موټر زه په هغې ټیکسي کوم ملکان چوک کې ولاړم. دوه لکان والو د یو ګیره وه یو بې ګیرې لوړو او ماته ملکان چوک کې او د یو ماته وایي چې زه فوجي مو زه په 1000 روپۍ دی خورا بکړم. کله چې صوابه حدودو ته راورسېدم نو د یو لک په ماته ماچه راویسته نو ما ګاډی پرېښوده او زه د خپل یارې وتښتېدم ګاډی دی بوته. په هغې باندې ډی پي او صاحب یو قسم ټیم جوړ کړو د انویسټیګیشن چې په اس پی انویسټیګیشن دا یې سرباری کوله بنارس خان زما په نگرانۍ کې چو صحابي فاروق خان چونکې دوه وکوې د صحابه وي اس چو زیده یو وکوه د زیدې وه و سره انویسټیګیشن انچارج زیده انویسټیګیشن انسپکټر صحابي څلور کسانو ټیم وو او دوی یو قسم دیکې زمونږ کم ټیکنیکل سټاف دی زمونږ زاهد حافظ صاحب هغه ډېر خواري ډېر محنت وکړو په ټیکنیکل طریقې باندې ملزمانو ته ورسېدو مونږه چې هغې معلوم شو د هغې نومونه د یو نوم مجاهد ولدم جدلی دا د صوابه د مال لارې دی او دویم چې کوم دی دا ناسک بختیار دی ولد بختیار علي دا د مالیاری دی. دی پورې مونږ ورسېدو دا مونږ گرفتار کړل او هغه درې واړه ګاډي چې کوم دی په تماچې په زور اغېستي وو هغه ګاډي دینه موږ ریکور کړل. دا یو 86 چې کوم دی دا د بوتلې وو جهانګیري کې ایوب نومیالی کله ورکړی وکړی دی او تقریبا درې ګاډي د دینه موږ یو رکشا یو آلټو او یو 86 ریکور کړل. بار ولاړ دي تاسو هغه وګورئ ملزمان زما شاته دواړه ولاړ دي او که دوی نه تاسو ته تپوس پمپوس کوي بالکل بې شک دوی نه کولی شي. دا چې کوم دی دا یو ګروپ او مونږ کامیابی دا وشوه چې الله تعالی مونږ له کامیابی راکړه. دوی مونږ ټریس کړل او هم نیسل ګنې دا وکوې به دوی کولې او دې نه علاوه یو بله وکوه چې د صوابه د تاڼې د حدودو نه یو موټرسایکل تللی وو په 29/1 باندې صوابه بازار کې ودرولې او هغه چاپټ کړی وو. هغې کې مونږ اف آی آر وکړو او هغې کې مونږ یو ملزم محمد اسحاق ولد صدیق دا مونږ گرفتار کړو او دا د انبار اوسیدونکي دی حال اټک کیو سی دي او د هغه نه مونږ هغه موټرسایکل هم ریکور کړو. یو مو سره بل موټرسایکل هم ریکور کړی دی. هغې کې مونږ لګیا یو چې دا د کوم ځای نه د پټ کړی دی د سره لګیا یو سره خبرې کوو. دغه کسان دي
استاسو مخې ته مطلب موږ ودرولي دي او ان شاء الله.